تسبیح ور سره په لاس کې دي. بیا به شعر کې وګوره بیا هم لخمې په مدینه منوره کې روان دی وته غیرته لکه دې ته وګوره چې وګوره هسې عملونه رها چا کړه د قانون د 295 سی ختمولو وادي چا کړي دي قادیانان مشیران چا ولګول او همدارنګه چې کوم دی د هغې اسرائیلو د تسلیمېدو خبرې چا شروع کړي دي صرف دې ته چې تسبیح ته دومره کمزوری شوې علماء راغلي شو په کوڅو کې خو زموږ وزیر اعظم تسبیح په لاس کې دي آسیا ملونه رها شوه خو تسبیح په لاس کې دي خیم لخمې مدینه منوره کې روان دی لعنت دي وي په داسې انسان باندې دي وي چې هغه دومره نه پوهېږي ځکه وایم عزتمندو نن نه پس هر انسان په زړه کې دا مونږ نور جرمه نه راکوي والله.